اسلام علیکم کتون کو سفیر احمد سفیر عبد الجاز صاحب خدمت کی حاضر دے کتون کو داما حال نات کے لیے کے موجود ہے ما سرا د این اے 8 کینڈیڈیٹ د جماعت اسلامی ہارون رشید سے بر اثر موجود دے سابق ایم این ایم پاتی شوی دے دوسرا خبر کو چ نند بدغا حلقین دے الیکشن لڑا وے ٹول با جوڑی وا حلقہ شوی دا دی مسائل سی دیو دیو چکم پاسٹ شوی ماضی باقی کی دیو کم کار کر دگی دا اسلی مشی ہر کلے تو جزاک اللہ ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ مہربانی کوئی چھ کو گرو استاسو سابقہ مہینے میں مخ کے خطاسو حلقہ بدل و نن ٹول با جوڑی حلقہ شوی دے دی نتاسو الیکشن لڑا وئی دخل کو ریسپانس دے کمپین ہم سنگ روان دے الحمدللہ ز تقریبا 2 میاشتنا کمپین کے ما او شربتای نوالا منو زنگل پوری او د چاچاگی پوری د ټول با جوړ کې مونږ الحمدلله ز پخپلا کوشش مې وکړ علاقو ته مې حاضری ولګوله زه د ټول قوم شکریا ادا کوم چې د ټول کمپین دوران کې ټول قومونو د با جوړ عثمان خیل لی کو سل ارزی دی او مامون او ریاست او د چارمنګ او د ناوګی پوری او د چمرکن پوری ټول قوم ډیر زبردست ریسپانس دی یو جماعت اسلامی سمینه د محبت دی او مونږ چې چرته تللی یو خلکو ډېر لوی عزت او احترام او د کلک ملاتړ او د مرستې او د ووټ راکولو وعده کړې وه هغه به دا ټول میډیا او خلکو مینې چې زموږ هر ځای کې پروګرام هغه ډېر برفوري بلکې مونږ پروګراماتو ته سپا خبرې زموږ د پی کې کینډیډیټس دي او کو زه یم نو مونږ پروګراماتو ته رسېدې نه شو لکه دا معذرت خلکو ته کوو چې د هر ځای نه ډیمانډ دی او چې راسي بس مونږ جلسه کوو پروګرام کوو نو مونږ کوشش کوو سار نه ماښام پورې زموږ جلسې درته وي امیر محترم تاسو د دې حلقې او بارډر کې د باجوړ امیر مې جماعت اسلامی پخپلا باندې چې کوم سابقہ تاسو ایم پی او سراج الدین خان هغه حلقہ هم هغه حلقه نن به ولال دی دغه ممدا غ شکوې کولې چې مونږ ته پند نه ملاويږي تاسو پخپلا مانیم سابقہ پارلیمنٹری نه دې علاقې د دې حلقې څه مشکلات دي کوم مسائل دي نو باجوړ خور شو کې دا ټول یو حلقہ ده قومي حلقہ ده نو دلته چې کومې مسلې دي د تعلیم مسلې دي او چې لری پرتو علاقو کې پرایمری سکول نه نشتا میډل سکول نه نشتا های سکول نه نشتا کالجز نشتا هایر سیکنډری سکول نه نشتا دلته یونیورسيټي نشتا دلته انجینیرینګ یونیورسيټي نشتا دلته میډیکل کالج نشته نو دلته هغه مسلې دي او دلته د ریشنلایزیشن پالیسی په تعلیمي ادارو کې نشته چې 40 سټوډنټس په سر باندې په خامخا یو ټیچري دا حقیقت شته خو دلته نشته دي نو د سکولنه پرایمری مې چې 1000 تعداد ده خو دوه استادانی نو دا ټولې مسلې دي د ازم په نظر کې دي دغه سه هیلت کې مسلې دي لری پرتو علاقو کې د بیسیک هیلت یونټس نشته دي زمو چې کوم کوارټر هسپتال دي کې مونږ په خپل دور کې کیټګری سینا بی ته دا اپګریډ کړو او ډیر لوی تعمیري کار شوی او سپیشل ډاکټرانو یو ډیر لوی خو هغه په هغه ځای ولاړ بلکې خراب شوی دي نو ان شاء الله مونږ هیلت کې هم کمزه کې چې هیلت فیسیلیټیز نه لري پر ټول اخو کې الته باور کو او کوشش کو چې دا هسپتال چې کم ده دا مونږ ټیچینګ هسپتال جوړ کړو ان شاء الله دلته میډیکل کالج راوړو او د یونیورسيټي دغه چې څنګه ما خبر وکړه او هسپتالونه هیلت او دغه سیوبو د وبو مسله د زراعت لپاره هم د سکلو لپاره هم د روډونو مسلې دي د کوڅو مسلې دي او دغه د بجلی یو لوی مسله زموږ با جوړ کې ځوانانو د روزګار مسلې دي دغه ټول په حواله زموږ سره خپل منشور کې یو پوره پروګرام دی راته وایي چې تاسو کوګوري د باجوړ دغه هسپتال براینام کیټګری ای شو بیا اوسه پورې هغه کیا چې کم پکارو کارونه اپ کې ونه شو د ریپامز د وای پاټا ریپامز وادي و شوې پولیس ریپامز و شو جوډیشری خورالا هغه څه خلک ته مطمئنم نه دي د دې لپاره سب پلانینګ دی پلانینګ کول غواځي پلانینګ زمام دغه دی چې دا ټول تعلق لري د وسایلو سره وسایل موږ سره په دغه 15م ایمی ترمن کې وادي شوې دي زمونږ د باجوړ په مای حساب کړه 1500 ارب روپۍ 3% انیپسیو 1000 ارب روپۍ چې کوم وعده شوی په کې زمونږ د آبادی په بنیاد کېږي سل ارب روپۍ سالانه ان شاء الله په 15 کالو کې 1500 ارب روپۍ دغه 1500 ارب روپۍ سل ارب روپۍ سالانه نو سل ارب روپۍ سالانه کې ان شاء الله زمونږ د پلانینګ دی د هیلت لپاره د ایجوکیشن لپاره څنګه هسپتال خبره تا وکړه چې دا د کیټګری سی نه بی ته موږ اپګریډ کړو او ډېر خو اوس دوی په نوم اپګریډ کړی دی اته خو دا اغه دغه خو نشته کنه ای فیسیلیټی بلکې هغه زمونږ چې د کم د بی کیټګری هسپتال فیسیلیټی زما په وخت کې موږ ورکړو اغه هم
کې خراب شوی دی نو موږ ان شاء الله دا سوچ سمره ده چې حل ته موږ دغه 500 ارب روپۍ چې موږ 15 کال کې ان شاء الله په امانت او دیانت خرج کو نو ان شاء الله دا ټول چې کوم کو د هیلت مسلې دی کو د ایجوکیشن مسلې دی کو د اوبو مسلې دی کو د بجلی مسله ده کو د روزګار مسلې دی ان شاء الله د روډونو مسلې دی نو دا ان شاء الله زموږ دغه چې با جوړو موږ هم دغه یو خستا با جوړ جوړو دغه زموږ سره دغه منشور د پاره موږ یو منشور باقی دغه کړی دی ټول د پاره او دغه د پاره زموږ سره چې کوم وسایل پکار دي نو هغه دغه ځای هارون صاحب درته وایي چې په خپله باندې تاسو سابقه ایم این ای دغه حلقې نه خبرې مسایل هم ته پته ده د امن د پاره څه سوچ لرئ دلته کې بدمنی ورځ پر ورځ سیوا ده پاکي ولس مري پولیس مري عام ملکان او زمونږ چې کوم امایدین دي هغه په دغه کې د چرګانو پرنګي هغه وینه بېږي سپلینینګ سوچ لرئ دا خو د 9/11 نه پس ټول قوم ته معلومه ده د 9/11 نه پس د 2001 نه پس دا سلسله زموږ په دې خطه کې د بدقسمتۍ نه شروع شوله چې دلته امریکا او د 50 نیټو ملکونو پوجونه د خطې ته رااله او مطلب چې په دې خطه باندې یو عالمی جنگ تیر شو او په دې خطه کې یو ډېر لوی تباهي او بربادي وشو بیا الله کرم وکړو او مطلب دره چې افغانستان او پاکستان مسلمانانو په شریکه د امریکې خلاف یو تاریخي او د نیټو خلاف یو تاریخي د غوی د قبضې خلاف د غوی د ظلم خلاف جهاد وکړو او د دې خطې نه نیټو هغه ټول لاړ او الحمدلله افغانستان کې بیرته امارت اسلامي بحال شو او امن ده دا لګه بدمنی چې کوم پاتې ده مونږ هم ته دا ډګر ډګر نه ورکو ان شاء الله چې د پارلیمنت دې دغه ته مونږ ورسیګو مونږ سره دا پروګرام شته ان شاء الله چې مونږ به د افغانستان د حکومت په منځ کې د پاکستان د حکومت په منځ کې دا به دې ته ملچ زم پلان دې منسوبم دا کوم خلک چې مرور دي یا ملچ څه بدګمانی دي ان شاء الله دا بدګمانی او دا شینه به مونږ ان شاء الله د منځه ولري کو د ډایلاګ په ذریعہ د مذاکراتو په ذریعہ د جرګو په ذریعہ او دا کوم بدمنی چې پاتې ده د غلط پهمو په وجه باندې د خپل منځ نیټ هوستل امریکا چې کوم اصل سبب وو د بدمنی اگر دې خطې نه تلی اوس افغانستان کې اسلامي حکومت دی پاکستان هم مطلب چې برادری ملک دی یو قوم دی یو جبه ده یو عقیده ده یو نو اوس زمونږ هر څه شریک دي لکه غیر څوک نشته غیر خو تلی دي نو ان شاء الله مو یقین ده چې دا خپل مونږه افغانستان حکومت پاکستان حکومت او دا ټول چې سمرا مونږ خلک یو دي خطې خلک یو څوک مرور دي اغه سره ممکن نو ان شاء الله دا مې یقین ده چې د جرګو د ډایلاګ او د مذاکراتو په ذریعہ به مونږ چې دا کومه بدمنی پاتې ده ان شاء الله دا ډیره په خوشحالۍ سره ان شاء الله د دې د حل یو لار راوباسو دوی چې اكو ګور تاسو په خپل سابقې تاسو نورم سابقه دلته کې په دغه حلقه کې ولال دي تکړه او سابقه ګورنرانم پکې دي څنګه تاسو کامیاب شي نو اخو مونږ قوم ته ویلې دي چې دغه سابقه سمره ولال دي کنه نو هغه حکومتونه غو خلکو کړی لکه چې سمره پټو خلک دلته ولال دي تیر دور کې یو یو ځل او دوه ځل او درې درې ځل دغه پټو حکومتونه به د پاکستان کې کړی هغه صرف سنگل ایم این ایز نو لکه اپوزیشن صرف زده اپوزیشن ایم این ای پاتې شوی ما او جماعت اسلامي حکومت نه کړی هدا اپوزیشن د ایم این ای په حیثیت چې ما په 2002 نه د چې پوری سمره کارکردگی دا سمره خدمت مې د قوم لکړې ترقیاتی کارونه مې کړې هیلث ایجوکیشن کې په روډونو کې په اوبو کې په بجلی کې نو ما خو چیلنج کړې دي چې دا باقی حکومتونه پس چې کوم حکومتونه راغلي د 15 کال او هغه اوسم د غو نمائندگان هغه خلک چې څنګه ویل گورنران پاتې شوی وزیران پاتې شوی دغه حکومتونه نو زه خو د اپوزیشن ایم این ای ما دغه کارونه کړو کوم چې ما په میډیا باندې هغه ور کړو خلکو ته پته ده دا چې حکومت کتلونه کړی هغه د خپل کارکردګي قوم ته پیش کی او به د قوم ته زما د اپیل ده تاسو مطمئن شي هغه د کارکردګي په بنیاد باندې ووټ ورکی زه دا دعوه کوم چې زما د اپوزیشن ایم این ای په حیثیت د 2002 نه چې پورې کومه کارکردګي ده د دې ټول شراجم کې د 15 کال زمانه پس حکومتونه شوې دي هغه یو میگا پروجیکټ په دې با جوړ کې نه دی کړی کوکړې هغه دی وخی پاکستان عین کې د ایم این ای کار قانون سازی دا واضح ده بیا هغه ټرانسفارمر ور کوي کوڅه پخی او یا چرته هغه د کونسلر کارونه کوي دغه ته په کم نظر ګوري نو اصل کې خود دغه یعنی د ایم این ای خو یو همجهت دغه دی قانون سازی هم ده او د ټولو ادارو نگرانی څوکیداری پاسداری د قوم د قوم د جان ما یوازې دغه نه ده د قوم د جان مال او د عزت پاسداری هم د شرطه ظلم کیږي ایم این ایم پی د قوم وکیلی دا نماینده ای دا پاسداری دا څوکیداری دا پاسبانی دا په هر ځای کې ودریږي چې وای دا کار ټیک دی او دا غلط دی لکه اوبه نظر ساتي او دا خبره ستا ټیک ده چې لاندې کمې اداري دي ګوره څنګه چې وشول دا زمونږ بلدیات شوی کنه دوه کال وشول ته بلدیاتي الیکشن شونه دا ډیسټریکټ ګورنمنت ده خو دا تیر حکومتونو پی ټی آی حکومت صوبایي وو محمود خان دل او به روستو د پی ډی ایم حکومت او هغه د دې د یو منتخب ادارې سو د ډیسټریکټ ګورنمنت څخه کم حرکت دغه رویه ده کنه نو خو ډیره شرم نه کړه نو دا ټیک د شمو د خپل چې سمو له خپل اختیار راکی
مونږ به هر ادارې ته د هغې خپل اختیار ورکوو. مثلا دا لوکل ګورمنټ دا یو ډسټرک ګورمنټ دی، دا ضلعي حکومت دی. څنګه چې تاسو ته وایي چې دا کارونه خو دوی له وسایل ورکول، دوی نگراني کول، دوی له یو سیستم برابرول، نو دا خو بیا د بره صوبایي حکومت کار دی. ټرانسفارمر باندې به ستاسو د جماعت اسلامي یا ستاسو چې کوم هارون رشید تخته ده هغه به نه لګي، د کونسلر به لګي. ما په خپله چې مخکې څومره کارونه کړي دي، زما خپل یو مزاج دی. ته به وګرځه، دا سټیډیم ما جوړ کړی دی خو ما تخته نه ده لګولې. ما 2500 دغه لګولی وو. ما دا د درې بجلی ما کړی ده، خپل پنډ دره چینار چې ورته وي دا پورې غاړه د برامپور بجلی ما کړی ده، ویلج کونسل دی. د ولی او سرو اډو پوره د ویلج کونسل نه زیاته علاقه ده ما کړی ده. دا د غره شموزي بجلی ما کړی ده، درې ویلج کونسل. خو ته چرته هم لاړ شه، زما تخته به تا ته په نظر نه راځي، لکه ما ته تخته نه ده لګولې. وایي چې قوم ته معلومه چې دې سړي کار کړی دی، نو هغه ښکاري. نو که ته زر تختې ولګې، خو چې غلا دې کړي، کرپشن دې کړي، او یو عرب روپۍ دې لګ په کاغذ کې لګولي، او په یو عرب کې مطلب دار چې 10 کروڑ لګېدلی او 90 کروڑ ستا جب ته تلي، نو زر تختې ولګو، نو خلکو ته پته لګي چې دا تخته لکه تاسو کله یې به ویني پاکستان پری کرپشن پاکستان به کله یې نه څومره وخت پکې لګي په دې کې پاکستان څومره اکونومي هغه په دې قوم کې ډېره لویه بیداری راغلې ده. ټولې پارټۍ قوم 75 سال هغوی ته حکومتونه ورکړي. زمون یقین دی انشاءالله چې قوم ته دا پته لګېدلې ده چې په دې وطن کې امانتدار، دیانتدار، ایماندار، نظریاتي خلک، فکری خلک، نه خرڅېدونکي، نه دبوېدونکي جماعت اسلامي ده. انشاءالله دا قوم په جماعت اسلامي اعتماد کوي، د کراچۍ نه د باجوړه پورې. او زمونږ دا یقین دی چې دا قوم جماعت اسلامي ته د وطن امامت او قیادت او حکومت حواله کړي، په د هغې ورځ به په دې وطن کې د امن، آبادۍ، خوشحالۍ او ترقی په شهرا باندې. اکانومي خو زمونږ په نیګیټیو کې روانه ده، په ماینس کې. یعنی په یک نه کې خو زمونږ خپل وسایل کم نه دي. دا کرپشن دی، دا لوټ مار دی، دا غلا ده، دا مطلب دار چې دا کومه بدماشي ده، او دا پروتوکول کلچر دی. یعنی مونږ خو د افغانستان نه پریوتې نه یو کنه. افغانستان کې 40 کاله جنگ وشو، خو افغانستان کې چې ټیک خلک راغی، ټیک خلک راغی، ګوره هغه مانه چې سیده ساده خلک چې هغوی کې پروتوکول کلچر نشته، کرپشن پکې نشته، بدماشیانې پکې نشته، هغوی په افغانستان راوچت کړل. نو موږ سره څه کم دي؟ موږ خو یو قوت یو، موږ یو ډېر په نظر راځي. نو بالکل، یعنی دا ګاډی به د آبادۍ او خوشحالۍ شارا په لار باندې روان شي، او ډېر زر به ان شاء الله دا قوم ترقي. خو موږ خو بربادۍ ته روان یو، لکه دا تېر وخت کې خو دا کم ګاډی زموږ چې دی، دا د بربادۍ په شاه روان دی، شاهرا باندې روان دی. نو ان شاء الله زموږ یقین دی. پښتنه لرم، کم الیکشن نوان دی 2024 والا، په کم نظر ته ګوري؟ فری اینڈ فیر دی یا متنازع دی؟ نو زمون خپل د جماعت اسلامي ډیر کلیئر موقف دی چې بای څنګه چې الیکشن پکار دی، فری پکار دی، فیر پکار دی، آزادانه پکار دی، منصفانه پکار دی، غیر جانبداران پکار دی، چې د قوم اعتماد په غو باندې بحال وي. خو خپل مونږه لکه د تا چې کوم خبرو کړه، د باجوړ ټول قوم ته پته ده چې ته درې سلور الیکشنو کې مونږه خپله لکه متاثرین یو، چې زمونږ نه مله چې په زور باندې د باجوړ د ولس منډیټ دا تیر ټول زبې هم د 2013 نه 2021 پورې د باجوړ د قوم فیصله دغه نه و، دا کوم خلک چې مسلط وو. نو مونږ خو وایو دا چې بای په ټول پاکستان کې آزادانه، منصفانه، یعنی زمونږ د هر وخت لپاره دا موقف دی د جماعت اسلامي. او جماعت اسلامي وایم داسې چې بای یو بوکس ووټ، جمع اسلامي بوکس ووټ په خپل لکه موږ د هر بوکس ووټ په کراچۍ کې زموږ صدا ځل وشوله. نو موږ خوایو د ملک د هم دا دی چې کم از کم الیکشن د سی وشي، چې دا فری ان فیري د قوم غ صحیح دغه مخې ته راشي، او هغه حقيقي لیډرشپ مخې ته راشي. جالي لیډرشپ یا مطلب دا چې د بیساکو په بنیاد باندې چې کم لیډرشپ مخې ته راځي، نو دغه انجام هم دغه کوم چې د قوم په دې وطن کې ني مخالف پارټي سره چې روان دي. دا تاسو ګن ګوري چې الیکشن کمیشن اوس پرې نو نوټس واخیستو، دا چې هغه ته مواقع ورکړي کنونشنز او څه ویل غواړي؟ یعنی هغوی په باره کې مونږه دا خبره کړې ده، او چې بای د پاکستان د هر شهري سره د پاکستان د آئین، د قانون، د انصاف هغه ټولې تقاضې چې پوره شي، او د هغې تقاضو باندې که یو سړی مجرمي، ټیک ده، هغه د قانون مطابق سزا ورکړل شي. خو ما ورای آئین، ما ورای قانون، مطلب دا دی چې دا ټیک کار نه دی، او د دې انجام او نتیجه نه مخکې خو نه بوسخی. بہت شکریہ، مہربانی جی، شکریہ. کتن کو دا سابقہ میں نے ہارون رشید صاحب چے اگے وہ خبر اتری واور دی کنن چے ډیر پازیټیو سوچ لري. اللہ دیو کی چے دا کم سوچ دے دا تعاملی جامہ واغون دی یوزل بیا با جوړ پترقی پلو لاړ شي. بل پروگرام پر پلو سفر ہم سفر زیادہ تر کے ولیا پاکستان دی.